د هیلو وړانګه رادیويي ډرامه د ټولو د کامیابی او خوشحالۍ ملګری. درانو دوستانو، سلامونه او نیکی هیله می ومنئ. په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. تاسو به په تیره برخه کې اوریدلی وي چې بزګران د ځمکو د خړوبولو لپاره د اوبو له کمښت سره مخ دي او په ډېرې خوارۍ خپلې ځمکې اوبه کوي. کیدای شي تاسو ووایئ چې نړۍ کې خو اوبه پریمانه دي، نو ولې د کرکیلې او څښاک لپاره د اوبو له کمښت سره مخ یو؟ هو، زه هم د اوبو د کموالي په هکله اندېښنه لرم، ځکه چې ورځ تر بلې د اوبو کچه کمیږي او خلک مجبوره کیږي چې له ناپاکو اوبو څخه ګټه واخلي، چې دغه چاره د ګڼو ناروغیو لامل کیږي. نو پکار ده چې مونږ تاسو د اوبو له ضایع کولو نه لاس واخلو او په احتیاط سره یې مصرف کړو، ځکه چې اوبه ژوند دی او اوبه د انسانانو ژوند ژغوري. زمونږ ستاسو نیکونو اوبه په ویالو کې لیدې، پلرونو مو په کوهیانو کې، موږ په نلونو کې، ماشومان مو په بوتلونو کې. راتلونکی نسل به یې چیرته وویني او ومومي. میراوه، پوښتنه مې درنه ونه کړه چې شین چای څکې که تور؟ له دې چې ټول تا ته میراو وایي، ستا اصلي نوم مې هېر شوی دی. څه خبره نه ده ملک صاحب، ما هم له میراو سره عادت کړی، نږدې دی چې خپل اصلي نوم یې له یاده ولاړ شي. مقصد خفه نشي او په زړه کې دې څه تیر نشي چې دا څه شانته خلک دي. زه ځان ته نوم لرم او دوی راته میراو میراو وایي. نه ملک صاحب، زه لا خوشحاله کېږم چې راته میراو ووایي، ځکه په یاد مې پاتې کېږي چې څوک یم. دا ستا له ایماندارۍ دي. ګنې په دې زمانه کې څوک د خپلې دندې او مسؤلیت په فکر کې دي. واخله چې چای دې سوړ نشي. که رښتیا پوښتنه وکړې، د خوشحاله کا دا توره ګوړه له چای سره ډېر خوند کوي. زما هر کله چې چای ته زړه وشي ورځم او د احوال اخیستلو په بانې ښه ډېر چای څکم. رښتیا وایي، وګوره چې رقم چاکلیټ او خواږه مې اخیستي، خو د خوشحاله کا توره ګوړه بل خوند لري. رښتیا دې وویل ملک صاحب. واخله چای دی، ما ته وګوره. تا نه مې دومره پوښتنه ونه کړه چې څنګه راغلی. کور دې ودان ملک صاحب، ځکه چې پس له ډېرې مودې مې ولیدې، نو ستاسو خوږو کیسو کې ډوب شم او اصله خبره مې له یاده ووتله. ووایه اورم یې. تاسې له موږ نه ښه خبرئ چې ستاسې د اوبو په نوبت کې بل چا خپلې ځمکې اوبه کړي. همداسې کار کلونه مخکې ډېرې ستونزې جوړې کړې. اوس هم نه غواړم چې یو ځل بیا هغه خبرې بېرته را ژوندی شي. پوهېږم، خو اوس دا خبره وکړه چې په دې پوه شوی چې چا د غلا کړې. خدای مې دې غاړه نه بندوي، د ملک اصغر خان په کسانو شکمن یم. څنګه دې دا خبره وکړه؟ کوم سند هم لري؟ سند یې دا دی چې د ملک اصغر ځمکو ته اوبه تللي او بله دا چې بې ځایه نه دي تللي. وګوره، یو شي ته دې پام ونیسه چې دا خبره د دوه کلیو په ښه منځ ته راکاږي. هغه هم د دوه ملکانو د حیثیت خبره. او ملک اصغر خان خو هم درته معلوم دی چې یو جنجالي سړی دی. پوهېږم ملک صاحب، ځکه تاسو سره مشوره کوم چې څه وکم. خو که زما مشوره غواړې، نور هم کوښښ وکړه. یوازې د ملک اصغر خان شا مه نیسه، په ټولو شک وکړه. حتی زمونږ په خپل کلي د ښه او بد سړي پروا مه لره. ښه خبره دې وکړه ملک صاحب. خو زه یو څو ورځې نور هم صبر کوم تر څو دا خبره ښه روښانه شي. خیر دی، په تکلیف کېږي نو، خو یو څو شپې پیرام وکړه. وګوره چې څوک اوبو کې لاسوهنه کوي. همدا کار هم کوم، ځکه چې خدای مکړه په کوم بې ګناه تور ونه لګوو او د یو لوی جنجال سبب ونه ګرځو. وایم خیر اوسې ملک صاحب، ستا انصاف او صداقت نه قربان شم. سلام ترور جانې. وعلیکم سلام لورې. راځه دې خواته کېنه. خیر ویسې، همدلته څنګ کې دې کېنم. دا دی ښه شو چې لمسی مې هم پوښي او وایي چې د پیدا کېدو وړاندې هم په نیاجانه مې ګران وم. رښتیا چېرته له خیره روانه یې چې تیاری دې نیولی؟
د تیتانوس د واکسین نیټه مې ده، باید واکسین وکم. او رښتیا څومره میاشتې ده؟ 5مه به وي. او یو څه مخکې او وروسته. خو څه خبره نه ده، امیدوارې ښځې له 4مې نه تر 6مې میاشتې پورې د تیتانوس واکسین کوي. که یوه امیندواره ښځه د تیتانوس واکسین ونه کړي څه کیږي؟ فرزانې ماته یو کتاب راکړی، هغې کې لیکل شوي چې ټولې ښځې باید د تیتانوس واکسین وکړي، په خاصه توګه امیدوارې ښځې. دا کار د مور او ماشوم د ساتنې لامل ګرځي. پوهیږې چې زموږ د بزګر ښځه وه، له همدې خدای وهلې تیتانوس نه مړه شوه، وړه ماشومان یې ترې پاتې شول. وی بیچاره، خدای دې وبخي. امیدواره ښځه باید بېغوري ونه کړي، د 4 نه تر 6 میاشتو پورې باید خپل د تیتانوس واکسین وکړي. خدایه توبه، دا نسرین تروره عجیبه ښځه ده. موږ به یې د واکسین کولو نه ډارولو او بیا یوناني دوا به یې جوړوله او موږ ته به یې راکوله چې ناروغې نه شو. اوس هم ګورې چې فرزانې خوارکۍ سره یې راخیستې، یو رقم حسادت او دښمني کوي چې پوښتنه یې مه کوه. اوس ولې یې نه زده کوي؟ کلینیک ته دې ورشي چې د زده کړې دوره وګوري. سمه لاره یې همدا ده. خلک ډېر بې پروا دي. که یو څو میاشتې د زده کړې دوره وګوري او د دولت لخوا تصدیق شي، ناروغان لاسه نه ورکوي او ورته خم ده. سلام مورې. سلام شبنم ورېندارې. وعلیکم سلام. څنګه لاسونه دې د قلم په رنګ کړي؟ له هغې ورځې چې رنګه قلمونه یې ورته اخیستي، دا ده او انځور ایستل. ښه نو رسامي مې خوښېږي، ما اوس زده مم ده. نام خدای هر شی زر زده کوي. ورېندارې تاسو چېرته روان یئ؟ زه چې زه خپل د تیتانوس واکسین وکم. ودرېږئ چې زه ځان تیار کړم. ښی زمزم. ستړې کېږې ملالې جانې، لاره ډېره ده. نه، په کور کې مې زړه تنګېږي. تاسو سره ځم چې لږ ساعت مې تېر شي. داسې چې ده نو ځان تیار که. دا دې لاړم. ما خو ځان تیار که. او رښتیا لږ سودا م اخلم. کور کې غوړي او بوره نشته. تره دې باید مایع غوړي وخوري. زم باید غوړ ته پام ونیسم ترورې. بې له دې زموږ او ستاسې خواړه لږ غوړ لري. هېڅوک یې زموږ په کور کې نه خوښوي. ځئ چې لاړ شو له خیره سره. دا دې زم تیاره شومه. ښه شو، ځه نو مخکې شه چې ځو. دعا کوو چې ستاسې ستونزه په خیر او خوښۍ سره خلاصه شي. اوس نو چای واخلئ، ورسره دا توره ګوړه چې مغزه مو سم کار وکړي. دا دی واخله همت خانه. ژوندی اوسې. واخله عاشق الله خانه چې لاسو کې د قوت پیدا شي او ښه ډول وکړې. خیر ویسې چنارګله، ما خو بالکل له دې تورې ګوړې او چای سره عادت کړی چې زر زر یې ونه خورم، فکر کوم چې څه شی مې ورک کړي. دا د خوشحاله کال برکت او اخلاص نه دی. رښتیا دې ویلې. دا دی دا څومره چې د همت مصیبت سره په جنجال اخته یم، بیخي همت غونده شوی یم. خدای ته دې شکر وباسه چې یو ځای در سره ناست یم او چای در سره څکم. ته خوشحاله اوسه او ټولو خلکو ته وایه چې ما همت خان سره له نږدې لیدلي او خبرې مو ورسره کړي. وایم په دواړه سترګې د ړوند شم که د پولیس له ډاره د دې کار کولو زړه ولرم. وایم چې پولیس به د همت د ملګري په تور بندي کړي. راشه چې ستا له شرم بېغمه شم. دا هم 2000 افغانۍ د سپینو زرو د کړیو تاوان. څه 2000 روپۍ؟ لکه چې مازغه دې خراب شوي که څه؟ نه انډیواله، شکر دی د خدای په فضل سره مې ماغزه ښه کار کوي. والکه عاشقه، دا 2000 لږې دي. لږ تر لږه باید 15000 افغانۍ خو راکړي. ته هغه سړی چې خلک له خوږې ګوتې نیسې، خپل تاوان دې رانه شپږ قاته وویست او لا اوس دې م زړه نه دی سوړ شوی. تاسو خپله ستونزه حل کړئ چې زه د غنمو خبر واخلم. خوشحاله که غریب یوازې دی. ځه ورک شه، پرېږده مې چې زړه مې هسې د مصیبت د لاسه سوری دی. ستا زړه سوری دی او زه دې هغه ځای ته رسولی یم چې نور مې زړه نه غواړي چې تا سره بیخي انډیوالي وکړم. ته یو بېمانا سړی. غلی شه، زړه مې غواړي چې تر محشره دې دا څېره ونه ګورم. خیر دی، خپلې خبرې دې وکړې پوه شولې. باور وکړه چې زړه مې غوښتل مراعات دې وکړم. پس له دې خبرو اوس چې د 500,000 یو قران هم کم وي نه اخلم. زر تر زره به نور هم راوړې که نه د ولسوالۍ پولیس در باندې خبروم. لا حول ولا لاس دې خلاص. دا 2000 هم نه در کوم. هو هغه کړۍ دې ما سره دي او پولیس ته یې ښایم او ورته وایم چې دا دروغ وایي. دا دې وګورې سپین زر نه دي، هسې د سپینو زرو دعوا لري. بد مه کوه بې عقله. اوس د زړه چې بل چل را باندې وایي. خو زه تیار یم چې قسم وخورم چې سپین زر دي او هغه هم سوچه سپین زر. لا حول ولا
تر اوسه پورې ستاسو شخړه نه ده خلاصه شوې؟ څه بلایئ؟ داسې ښکاري چې زما واشقلا اوبه په یو هلک کې نه ځي. بې له دې زموږ خبره له خبرې نه تېره ده او زه لاړم د خدای په امان. چیرته ځې؟ په خدای چې اسمان ته لاړ شي له پښو دې نیسم، او که د ځمکې تل ته لاړ شي له ویښتانو دې چیرته دې پرېږدم. لاس دې خلاص تر لندنه. وطندارانو کرایه مو راکئ. زه باید یو څه وکړم، نه پوهېږم چې څه رقم. یو رقم یې باید وکړم چې څوک راباندې پوه نه شي. بې له دې نه ټول خلک په خپل ځان اخته دي چې ما ته یې پام نه کېږي. که د کوم چا راته پام شي نه کېږي بابا، څومره ډارېږي. مه ډارېږه، کار دې وکړه. ته چېرته ځې وروره؟ د خوشحال خیلو کلي ته نږدې همالته کته کېږه. تا ته باید ونه رسېږي. مخکې له دې چې راشي نقشه دې عملي کړه. او همدا یې وخت دی، که نه د سپینو زرو او ډول تاوان څه رقم پوره کړي. شو خپل تاوان اخلي او زما دا ټکو په ټکو په کیسه کې هم نه دی. دلته کته کېږه استاذه برک شه. وروره سړی لږ مخکې وایي چې ودرېږه. صبر چې شاته موټر دی. زه لږ څنګ ته څه دغسې. راځه ورور راځه، لږ لاره ورکئ. دروازه استاد جانه زه له خیره. شاغه خانه مونږ ډېر نه شو. ته هم کرایه ورکې؟ درکړې مې ده، د ماتو اخیستو په تمه یم. څه شی کرایه دې راکړې؟ او کرا هغه هم زرګونه. خلک کښېنه، کوم زرګون؟ تا لا کرایه نه ده راکړې. ډېره هوښیاري مه کوه، دومره چالاکۍ ته اړتیا نشته. که زړه دې زرګون وهلو ته وي چې یو بل هم درکم. عجیبه سړی، ومې ویل تا لا کرایه نه ده راکړې. دا دې د خلکو نه پوښتنه وکړه. آها اوس یې خوند وکړه. راکه دغه درکړي به یې ووروره، ته دې چې بونه ولټوه. زموږ فکر نه و ورته. والله وروره زموږ ستاسو معاملې ته پام نه دی شوی. والله که کرایه راکړې وي دا مې هم جیبونه دا دی، نور خو د لټولو ځای هم پکې پاتې نه سو. دا دی دا هم څه شور ماشور جوړ کړی، څه خبره ده؟ کرایه نه ده ورکړې او ناحقه دعوه لري. بدکۍ او استاد جانه، تا موږ خوارکیو ته غل کلینر ساتلی او پام دې ورته نه دی. که هره ورځ خلکو نه همدومره پیسې ووهي په یو میاشت کې میلیونر کېږي. بد مه کوه همته مصیبته، زه درته صبر کوم او ته مې په اوږو سور سوې. استاده ودرېږه چې کته یې کړم. بد مه کوه، لا تر اوسه داسې ځوان نه دی پیدا شوی چې ما ته لا راوګوري. ته هم چندانې سړی نه یې دروغجنه. شاغه شور ماشور مه کوه، ابرو مې په اوبو ملا وکوه، خو البته درکړي به یې چې وایي. استاد جانه په خدای په قرآن کې اقرار راکړي وي، دا مصیبت ته نه پېژنې. قسم مه خوره لیونیه، زر یې پیسې ورکړه، د موټر نوم مه بدوه. استاد جانه کرایه نه ده راکړې، نه ده راکړې کرایه. ورکړې مې ده، ځان یې پېغلی کړی. والله نه پوهېږم، مګر ښه سړی خو ښکاري. نو سړی څه ویلی نه شي. ټغر یې ټول که وروره چې موږ ډېر صبر نه لرو. ورکړه پیسې ورته، که نه د هغې په ځای به موټر نه تا کته کړم. وایم ورکړه پیسې. ته خو دروغ وایې، خو له خدای نه مې غوښتي چې دا پیسې درته زهر شي، ترې خیر ونه ګورې چې هم دې زه بې عزته کړم هم دې پیسې واخیستې. ډېر مه غورېږه، له څېرې نه داسې پاک سړی نه ښکاري. راکه واخله. شاباس، اوس صحیح شو. استاذه خیر اوسې، زه هر یو چې دروغ ویلي خپله سزا به وګوري. درنو او قدرمنو اوریدونکو، تاسو واوریدل چې امیندواره شبنم د تیتانوس د واکسین لپاره کلینیک ته ورځي. د ډاکټرانو په وینا د تیتانوس واکسین له زیږون وروسته مور له مکروبونو او وژونکو ناروغیو نه ساتي او نوي زیږېدلي ماشوم ته هم ګټه رسوي. د تیتانوس واکسین د مور او ماشوم لپاره خورا ګټور، بې ضرره او مطمئن دی. نو ښه ده چې تل د ډاکټرانو په مشوره او لارښوونه مور او ماشوم ته واکسینونه وشي، نه په خپل سر. تر بیا مو په لوی خدای سپارم. د خپل ځان او خپل کورنۍ روغتیا ته مو پام وکړئ. د هیلو وړانګه رادیویي ډرامه د ټولو د کامیابی او خوشحالۍ ملګری.